زه نزار یوسفزی د خلیج کې قلم او پښتون د عنوان لاندې تاسو ته هرکلی وم. مینه دې مني عابد پخپو پرې وتل نور ځي، غر د ملکنډ دی د زړه سره ټیټېدی نشي. نور زمونږ کلي ته مه راځه نظاره، خپل خپلوان په ما خبرېږي وخت تر وخته. د ماشوم غوندې مې خوی دی، ډېر په لږ څه خفه کېږم، چې خفه شم بیا په لږ څه خوشحالېږم جانانه. خلک په ښار کې رنګینۍ خوښوي، اکبر د مینې د ځنګله نه دي. زه خو په یو دوه کې حیران یم چې درشم که نه، دلته مې وژني خپل ارمان، هلته مې ته قاتله. زه بې پروا د ورځې ګرځم د هر غم نه لرې، زه بس خراب شم اکثر د ماښامي نه وروستو. دا چې د همه دنیا خوړلې وخت په وخت یمه، ښکلی یمه، خوږ یمه، ترسکون یمه، پښتون یمه. ویښ شه د خپلو مشرانو پګړۍ ټیټې نه کړې، ای د خوشحال، ای د رحمان، ای د ایمل پښتونه. د خوشحال خان او باچا خان خاورې له زیری د امن خوشحالۍ ورکو، د پښتونخوا د زړه به ور روغ شي، که مې کابل او پېښور روغ شي. راشه اشنا ماله څه چل خو د درتلو نه راځي، یمه پښتون خو تا سره ماله پښتو نه راځي. په دې خبره مې اوس ښه یقین پوخ شوی دی چې ژوند به د ژوند د کړاوونو نه زده کړو مونږه. د سپرلي غېږه دا ګلان پکې اوسېږي، ټل دې د ګلونو بوراګان پکې اوسېږي.